پختون یو ډېر طاقتور قوم دی. پختون چې په خپل عزت او غیرت یادیږي. خو افسوس چې په پښتنو کې داسې پښتانه را پیدا شو چې د هغوی د لاسه د پښتو معاشره بدنامه شو. راځئ چې وګورو. یله قاسما سیمیا راشه دی خوا کنه یار. آن ساجد آشنا څنګه یار؟ زیله کتا سور شه کورته زز درزم سیدا بخیر سیم خانه څنګه تل دی چل یار؟ خی ټیک ټاک جوړ دی ټیک یار. درازه کنه یار. یله قاسم خان آشنا چې کله ته ګورم په سوچ کې پروت یار. داسې څه مسئله ده و ساجد خانه؟ خدای دې د چا د کور مشره مخوا دې خوا کوي نه. چې د چا د کور مشره خوا دې خوا شي نو زما په شان دې بې وسه شي. چې کشرانو وروریانو له رزق وګټم که دا تعلیم پرېږدم. نه وروره، تعلیم پرې نږدې ګورې. دا د بنده الله له طرفه یو امتحان دی او الله به خیر کړي. مړه راځه چې وزانه د باندې واورم سور کې به شي. وساجر آشنا ته ګانه پرېږده چې وګورو کنه یار. کېنه آشنا چې د باندې وګورم. دوگور آشنا سنگا گانا دا چرس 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 لیوانے نشدا دا آشکے نشدا دا باچاہے نشدا دا ملنگے نشدا آو کنے یار علی کار بازی نے دی یار دا کمال سڑی دی چرس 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 لیوانے نشدا دا آشکے نشدا وا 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 زندہ باد علی اوگورا کنار بازی دے سگرٹ ایلاس کی نیولی چرسان دی ساجد خان یار ټول غمونه دی رالی رستو ویشتلی. زه آشنا زه کور ته لږ ورځمه صحیح ده او ته مشغولیږه. صحیح ده آشنا. ځه ته دې مل شه یار. سګرټي په مزه مزه اسکي محفل څومره ښایسته ده ټول یاران راغلي دي. خیر اسیم خانه. خیر الیک ایوب خان څنګه یار؟ وای کنه اسیم خان څه پروګرام دی؟ خیر دی ټیک ټاک. مړه وروخ په غمونه کې ګرځې هم چې نن نه غمونه ختم کوم خو خره نه را واشنا. دا غمونه خدای نه دي ختم کړی نو مړه ته وسه ختم کی. مړه نه نه چره نه ز پایو ګارانټي ختم کوم نو بیا مړه دا به هډه غټ کارو کې یار. مړه نن نه باندې ښه پیرو دا نشه کومه چې پته ویلې چې دا غمونه دې ټول شاته کی مړه چې خلاص دی کم ته. دا خو چرس دی نو دا چرستی تانه لري چرست ملنګې نشه دا د لیوانو نشه دا الیکا جوړدا چرس ډیر زبردست شیز دی. زګه چې په غانو کې هم صفاتونه کیږي او دې مه صفات کوي. تراشن نه هو ټیسټ کا اسیم خان سو سوچ به کې او کنه یار نن سبا خدا اره غانه کې وای چې چرس لیوانې نشه دا د ملنګې نشه دا چې زمړه چنن نه لږه مون نشه دا کوم راځه اسیم خان دا چلی زکا پیش وجه سال لوی ازان ندا سی کولی شو گوری نا نو د دینه دا تماکو ولی وستو دا چرس په پکې نه چا یاره دا چلی زکا کنه. را کرے خو دا والا را خر په رونه شی تا ګورو تو. وا وا څنګه لګی والا اسیم خان راګه راګه ګمړه اشاخ بیا پرم د کتنې نه پنځه داسې لګولي او راکای ا د چرسو وی ښا. او مالا راګه سړیا ونی سا چرسیان دی او ملنګان دی او تم هم پکې ملنګ یار شو دا اوسکا اوسکا. مالا سیم خانا ولګوا ولګوا دا خو تا دولوګی دا خلا لکه بلد پښه سیم خان راکا غرا کا پوسکا الکه واقع یار اخو ډیر مزه وکړه. دا د خاپیرو نشره د خاپیرو خاپیرک پښه خاپیرک او د دینه سبله غټه نشش تک نشته. او آیشتا پورشتا اگر دینم تیز دی ها. او او راکا غا اوسکا اوسکا
راکاسم خان مړه خلک داسې کې اشنا په ما سر داسې درون درون کېږي زه ورځم یار او سلاشه مړه سم خان زال لارې ملشه موږ ته نه خلاصېږو نو ته به ته زه خلاص شې زمړه الله دې ملشه شیر بهادر خانه دنده خو مو ډېره زبردسته روانه ده ته وایه چې اشتهارات مو چاپ کړي دي دا خدای بنده خدای دې د پښتو د شاعران او سنګران آباد ساتي بغیر اشتخار زمونږ صفت کوي مړه هغه څنګه هغه داسې چې بس مړه اره ګانه کې د شرابو او د چرسو صفت وي زمونږ دنده و غټاپ نه روانه هله شیر بهادره دې ته خو زما رو سوچ نو و غلامیا سوچ په لرې ساتي او که نه هسې وایي چې بری بری نو د چرسو غري او د شاعرانو دا غاسم نه دی ولی نه لکه چې دی دی حتی چار او رسو یار ولی ستایر شي سا چې ځان ته مې د شراب او د چرسو ګانې لګولې او تیس سګرټ په لاس کې نیولې او دې خط ته ځان رو رسو الله دې ته رحم وکړي خدای دې به خطرې پوډر وکړي یار خوشاله لکه دا ولی دا ما لا ولی د پورو نشه سیوا کړی وکړه چې سرګي والی ومه